بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په دې هله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره وي محترم لیدونکو د خبرونه نننۍ موضوع قومي شخړې صلح عدالت بی عدالتی د حل لارې د دې جرګو فیصلې د شریعت لمخې حکم څه دی د دې او د نورو پښتنو د ځواب ویلو لپاره را سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتی عبدالحد خاکسار صاحب را سره دی کور دی ودان وی چې له ځانه سره لرو تاسو درانه لیدونکو هم کولای شئ د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مفتی صاحب خلاص ستړي مشي هر عزتمند سي آباد سي جناب سیرت سي محترم راځو مفتی صاحب قومي شخړې خو حتما شته دی په هر ملت کې او ملیتونو کې دغه جنجالونه وي زموږ استاد په ملک کې بیا ورته داسې یو رواج لرو چې جرګه ورته وایي جرګه کینی او د صلحې د لارې دغه جنجال ته د پای ټکی ږدي د شریعت له مخې د دغسې فعل د دغسې حالت د دغې جرګې راغونډېدل او پریکړه کول حکم بیا څه دی الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الاولين والاخرين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين قال الله تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جناب قدر من سیرت سے بولان تاسو تو بیاگران لدنکو اور لدنکو تا دزر لکم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بعدن جناب سیرت سے محترم صلح فیصلہ حکم دا زمونږ د شریعت د خوانه الفاظ دی او مونږ ته وضع شوي دی او بیا په هغې باندې عمل د هر مسلمان کار دی لکه څنګه تاسو تذکره وکړه چې په هر قوم کې په هر منطقه کې علما نشته مگر جرګه کوونکی شته پښتو کې دې ته جرګه وایي دغه جرګې زمونږ استاسو د پښتنو بیا ډېرې مشهورې دي د دې خپل ماهرین موجود دي د دې خپل افراد موجود دي هغه افراد نه قرآن ته ضرورت لري او نه حدیث ته ضرورت لري دا ځان له بیل فن دی دا ځان ته بیل فن دی او بیا په دې فن کې دا یو ځان ته بیل مهارت ته چاغې حاصل کړی دی یو سړی به په جرګې باندې پوهېږي وینا یې به یاده نه وي چې وینا څنګه وکړه نو دلته خلک ورته جرګه ماران وایي بیا اصل کې دغه جرګه په شریعت کې دا زمونږ د قرآن عظیم الشان نه ثابته ده یو نوم ورته کېښودل شوی چې هغې ته اصلاح وایي قرآن عظیم الشان کې راځي والصلح خیر صلح کې بهتر والی دی لکه د ښځې د خاوند باره کې چې راځي الله رب الجلال فرمایي و ان امرأة خافت من بعلها نشوزا او اعراضا فلا جناح عليهما ان يصلح بينهما صلحا والصلح خير اله العالمین جل جلاله فرمایي کچیرته تاسو و ان امرأة خافت کیا وخذ ویری کی تدینا من بعلها نشوزا د خپل خاوند سرکشینا او اعراض یا د مخ ګرځولنا فلا جناح علیهم گنا نشته پس شي کی ان یصلح بینهما چې د دې په منځ کې صلح وشي ا والصلح خیر الله وی گنا خو پریدا صلح کې بهتروالی دی نو د خزی او د خاوند تر منځ څوک په جوړه کې قران او حدیث نه وای داغه په منځ کې خلک خبره کوي بچی خیر ده ته گزارو کته د خاوند دی bale دا در باندې حق لري اگر چې هغه خاون هغه مطالبه د خپل خزینه کوي چې هغه شرعاً نه وي شرعاً نه خو لیکن بیا هم کوي زمونږ استاسو خلق مشران ورته دا خبره کوي چې خیر ده بیا کچیرتا
د دین هم خبره زیاته شوله. بله. نو الله رب جلال فرمای چې بیا به داسې کار وکوئ، و ان خفتم شقاق بینهما فابعثوا حکما من اهله و حکما من اهلها. که چیرته د ښځې او د خاوند خبره سخته شوه، د دې ځینې هم پورته شوه، بیا به یو دوه مشران وټاکئ. نو یو مشران به دوه وټاکئ، یو د الک د طرف نه، بل د جنۍ د طرف نه. دی به څه کوي؟ دی به داسې وکړي، حکما من اهله و حکما من اهلها ان یریدا اصلاحا، که چیرته اراده د اصلاح وي. شیطانت نه وي، شیطانت نه وي. یوفق الله بینهما، الله وی بیا به موافقت ته ورسئ، دا دواړو کې به موافقت راوړي. سیرت صاحب محترم، دلته علما ټول لیکي چې صلح دې ته وایي چې یو سړی خپل د حق نه ورتیر شي او بل د خپل حق نه ورتیر شي، او دا په رضا د جانبینو باندې یو خبره سر ته ورسي، خو چې په هغې کې باطله خبره نه وي. مننه. اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. سیرت صاحب، اول تاته سلام، بیا مفتي صاحب سلام. وعلیکم السلام. زه یو درې پوښتنې لرم. مهرباني خور. اول پوښتنه مې دا ده چې مور مې ډېر تکلیف لري د معدې. ښه. اووه کاله وشو، ډېر علاجونه مې ورته وکړو خو هېڅ فایده ورته نه کوي. ښه. که یو دوا راته وښيي. او بله پوښتنه مې دا ده چې یو ورور مې دی، ډېر زیات مې پلار سره خلاف دی، چې دې موضوع سره تړلې ده. په سعودي عرب کښې دی، خو نه مې پلار سره څه تعلق لري او نه ورسره پوښتنه کوي، ان پلار ته مې په نوم اخلي. هغه هم یعنې د قاره. او نو چې څه ورسره وکړو؟ بله پوښتنه. او دریمه پوښتنه مې دا ده چې یو وړوکی هلک راکره شوی، سمیر نوم هم ورباندې ایښی، اوس خلک وایي چې دا نوم د هندوانو دی، که دې په اړه باندې لږ معلومات راکړي. سمیر نوم هم ایښی؟ سمیر نوم هم ایښی. او سمه ده، خپرونه وګوره. او د خپرونې په اخر کښې هیله لرو سیرت صاحب چې زما د مور دپاره یو دعا وغواړي مفتي صاحب. صحیح ده، خپرونه وګوره، مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مفتي راځو، څناسه د دغسې حالت د صلح و مشروعیت تاسو تشریح کړئ، چې قرآن کریم ذکر کوي چې حاکمان د سړي لخوا او د ښځې لخوا فیصله دي وکړي چې دواړه جوړ کړي. اوس راځو خبره په حاکمانو کې ده، دغه جرګمارانو کې څوک چې فیصله کوي، دا باید څه ډول خلک وي، په کومو شرایطو برابر وي؟ جناب سیرت صاحب محترم، صلح فی ما بین المسلمین دا مستقل موضوع ده، لکه قرآن عظیم الشان کې راځي. بله. الله تعالى فرمى وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. الله رب الجلال فرمى كد دو مؤمنان جګړه ومنځ کې صلح وکي، د دې صلح خلق یعنی جرګماران ضروری نه ده چې علماي، مگر ضروری ده چې نیکان بوي، نیکان بوي دا ضروری نه ده چې علما بوي، مگر دا ضروری ده چې نیکان بوي. او پر راز کې په سر کې د دوی به علما واقع وي. ولې جرګه چې کو دی کې ډېر وخت کې داسې کارونه راشي جناب سیرت صاحب محترم چې اسلامي اصول مونږ تباو برباد کړو. بله. هغه د پښو لاندې کړو. دغسې حالت چې بیا کله راشي دا خو ظلم دی، ځکه دا بیا صریح د هغې آیت نه خلاف راغی چې رب العالمین جل جلاله فرمایي چې تاسو تعاونوا علی البر والتقوا ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. الله فرمایي تاسو په ظلم کې د چا مرسته مه کوئ، تاسو په تقوا کې، په دوستۍ کې او په نیکۍ کې د خلکو مرسته کوئ. دغسې خلک چې جرګماران وي څو شرایطه په دې کې ضرور دي. یو دا نیکان به وي. بله. دویم نمبر دا چې علماو سره به واسطه وي. دریم نمبر دا چې د الله نه به ویریږي. څلورم نمبر دا چې تحقیق نه بعد به خبره کوي. پنځم نمبر دا رشوت خور باندې. دا پنځه صفاتو باندې به دی معموري. او شپږم نمبر دا چې دواړه ډلې د مؤمنانو په دې باندې به راضي وي. مدعی الهي داسې به نه کوي چې ولا بس ما سره جرګه ماشه څو روپۍ راکړه ور به یې کړم ورته بس جرګه به درته ختمه کړي. دا ناروا دي. اکثره جرګه ماران داسې دي جناب سیرت صاحب محترم، حرام کار ورته حلال وګرځئ، من جمله د هغې نه. اکثره که ستاسو فکر وي جناب سیرت صاحب محترم، هلک زنا وکړي، الله مکه
یا جنی و تختی الله مک هغه لاړ شي سپین باز ګرځي خور ورته د ده په بدل کې ورکي بدو کې بدو کې جرګه ماران کینی بس وی خور دې ورک ولې وای تا د هغې خور ته بې عزتي پېښه کړې صحیح ده پېښه کړې ده خور ته بې عزتي پېښه کړې نو خو ده څه ګناه کړې وه هغه چا چې ګناه کړې ده هغه هلک نو هغه ته خو سزا میلاو نه شه قتل کې هم دغسې سوری ورکوي سوری ورکوي نو هلک ته خو سزا میلاو نه شوه تا خو دغه مجرم نور هم ملاتړ دې ورته وکړو چې شابه تکړه شه یو بله ګناه هم داسې وکړه یو بل ته همداسې بیا برید ته وکړه چې معلومات یې سره وشي هسې هم ستا خویندې شته دي په کور کې دا صراحتن ظلم دی په جرګه کې به دا کار نه وي جناب سیرت صاحب محترم چې حرام کار حلال وګرځي یا حلال کار حرام وګرځي خو ډېر کارونه داسې کېږي داسې پرېکړې صراحتن ظلم دی د دې نه به زه تاسو ته یو واقعه خپل د سترګو لیدلی حال ووایم زه د جنب په منطقو کې امام وم هلته داسې کار وشو چې د شپې دې سړي کره او خی راغلی تو ملګري دي ورسره شپې کړې ده د دې هلک د دې سړي نو بس یو زوی دی او پنځه لوریانې دي زوی هم تقریبا داسې ووایه چې د نهو کالو تقریبا یا د لسو کالو هلک دی دې ماما یې چې کړه دلته شپه کړې ده سبۍ اوخی خو تللی دی کاروبار پسې ده د دې هلک نه پوښتنه کړې چې دغه کور کې ته ورسره وګوره څوک شته که نشته خو ماشوم دی ورغلی دی پوښتنه کړې سړي شته نشته نه خو هغې ورته ویلي کار ته تللی دی وایي صحیح شو پوښتنه کړې کله راځي د هغې خو تللي دي تجاران دي چې راځي دوه درې شپې کوي بیا راځي دوی موقع پیدا کړې او سبا شپې ته ورغلي دي غلا ته دا خلکو په کور باندې ورغلي د هغې په کور چې ورغلي دي نو بس هلته څه کار شوی دی خو زه بس مغلا یې کړې ده هغه خلکو سبا ته سپي راوړه چې سپي راوړه نو هغه سپو بس دا خط سي ده ونیو ونیو راغه دې کره ننوت هلته چانه چې غلا کوه هغې سره لاس اچول شوی د زنانه او دوی چې ډس کړی بس ماشوم لګېدلی مړ دی بیچاره ځای په ځای شهید شوی دی دې تښتېدلي ترې وتی دي هغوی بیرته داسې کار کړی چې په تبر باندې ګزار کړی دا یو غلی دلته وهلی دا تبر نه ختی دلته خو سبا ته چې کله زه مدرسې نه راغلم جرګه ماران یې راغوښتلي دي او جګړه شوې ده دا سړی دا نو داسې دیوان مجازه غوندې دی ساده سړی دی فیصله جرګه مارانو کړې ده څنګه چل شورا یې فیصله وشوه ما ښه شو چې فیصله وشوه نو د طالب العلم هم هغه وخت کې مازدیګر ده چې چیغې شروع دي ولې څه چل دی وایي جرګه مارانو فیصله داسې کړې ده هغې کور کې یو ماشوم لګېدلی ده غل نه دې کور کې د هغې سپي چې راغلي دي په دې کور کې ګرځېدلی ګرځېدلي هغې ویل چې د غلو دی کره شپه کړې ده په ځای د دې چې غل ونیسي ماشوم باندې فیصله کړې چې د هغې ماشوم مړ دی دې ماشوم ونیسي سنګسار یې کوي هغه زنانه و چیغې وهلې چې موږ غل پېژنو موږ وهلی دی وایي نه بس فیصله مشرانو داسې وکړه دا لس کلن ماشوم مې وړی دی او دې بدبختو ظالمانو د تیږو باران پې شروع کړی هغه ماشوم مې هلته شهید کړی مازدیګر دی دې کور نه چیغې راووتلې د ژړا اوازونه شول مقتدیان نال څنګه چل دی وایي چې دغسې کار شوی چې لاړو نو جناب سیرت صاحب محترم یعنی سترګې دا توان نه درلوده چې دې ته م کتلی وی او خله هغه د درد د بیانولو توان نه لري چې اوس یې ووایم د دې ماشوم نه موږ تیږې لرکولې او دا ترې لاندې پروت و بالکل خاموشه دا ماشوم پروت و په وینو کې لړلی د جرګې فیصله وه د جرګې فیصله وه نه بجې فیصله کړې دا هلک د تیږو لاندې شهید کړی دی نابالغه ماشوم لس کلنه ماشوم دا یې شهید کړی دی او بیا د دې نه بعد پلار یې ورته وړی دی همغه مازدیګر کې دا یې بندي کړی دی بیا هغه نه بعد چې کله یې وژلی د هغه نه بعد یې د هغه پلار ورته راوړی ویلی چې دغه واخله دا د هغې بدل کې شو د ځمکې نه ورته نه دی اوچت کړی نو پلار یې بیوشه شوی دی بیا هغه شفخانې ته وړی موږ راغللو کله چې د دې مړي دی لاش نه موږ دا تیږې لرې کوو سې تیږې د ده په سر کې ننوتې دي صحیح په اوږو کې ننوتې دي خو یعنې توان هم نه و چې موږ ده ته کتلی وی دا ښایسته سترګې او دا ښایسته وریځې دا ښایسته پوزه تیکه تیکه وه نو ما هلته دا مړی چې کله ویول روان هم که په سبا باندې ما تقریر کوه نو ما هغه تقریر کې په هغه هدیره کې وویلې
چې دا څومره جرګماران دي، دا به ګناه کبیره کې اخته دي، او چې کوم علما زمون سره کینی خبره کوي مور ته چې دا د مخه کافر دي. دې کې د سره د اسلام نه خانشته، دې کې انسانیت نشته، سړیتوب نشته، اسلامیت خو ډېره لري خبره ده، علمیت لري خبره ده، الله بندگان خدای به په دې باندې نیسي. او کدا جرګې مشران ستاسو پاتې شول، دا څومره خلک چې دې ته مشران وي دا ټول په دې عذاب کې اخته دي. نو خدای شته ډېر تیز بیان مې وکړ، خو خلکو ته الله تعالی خیر ورکړي. بس هغې په دې جرګې مشرانو ګرځېدلي چې که نن نه بعد تاسو زموږ جرګو ته راغلي وی بیا ګیله ونه کړه، او پیسې میسې سوره مره چې څه شي اخیستې او ټولې ترې راغونډ کړي دي. مقابل جالم دی پیسې اخیستې وي د سړو نه چې موږ ستاسو بدل اخلو، موږ ته 2 لکه روپۍ لکه وخت کې 2 لکه روپۍ ډېر شی وي، 2 لکه روپۍ ترې اخیستې وي. نو بیا دا مشران یو سورال زموږ ځای ته مسجد ته راغله او قولي یخي وي جګې جګې چې راغله، ما ته زموږ په خلاف به تقریر کړی دی. ما ورته ستاسو په خلاف مې نه دی کړی، زما حکومت نه دی، په خدای سرچپه مې زوړندولی، ستاسو دا غوښې مېشکول او دا مې په دې سیخانو کې ورکوله، بیا د هغه نه بعد مې په سپو باندې خوړه. دا تاسو انسانان یئ، حیوانان یئ، د ځناور نه بتر یئ. هغه ماشوم وړوکې هلته شهید، دا ماشوم ستا په فیصلې باندې دلته شهید، مجرم خو پاتې شه. کورنۍ آواز کې چې موږ یې پیژنو، سړی چې موږ وهلی موږ یې پیژنو، هغه سړی را ونیسه. نو ما چې دا فیصله څنګه کړې، قرآن ویلي که حدیث ویلي، خو هغې کې مړه شوی او دې کې مړه ښه نو سر پوره کې. کله ناکله داسې جرګې وشي جناب سیر صاحب محترم، دا جرګې ناروا دي. د دغې جرګې مشرانو ته به الله هغه سزا ورکړي چې هغه سزا به الله نمرود او فرعون ته هم نه وي ورکړی. ولې؟ د قرآن و حدیث نه خلاف دي. رب العالمین جل جلاله د دقسې مشرانو په اړه بیا څه وایي؟ الله رب الجلال فرمایي ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الظالمون، چا چې زما په حکم فیصله ونه کړه دا ظالمان دي. جرګه ماران خو اکثریت په قران کریم نه پوهېږي، عمده قدر ته اوس راځم دې ته. الله ورپسې وایي ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الفاسقون، که چا ونه کړه زما په حکم باندې بما انزل الله باندې فیصله ونه کړه فاسقان دي. ورپسې ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون. ستاسو د خبرې مطابق، ستاسو د خبرې جواب جناب سیر صاحب محترم، دا زه په دې پوهېږم چې دوی په حق فیصله نه کوي، خو دا کنډولی ورته خدای د څه دپاره ورکړی. ظالم خو مه واقع کېږه که نه، که مالي نقصان یو سړي ته ورکړي نو د هغې نه وتلی شي، جاني تاوان او جاني نقصان تا خو چاته مه ورکوه. تعذیر بالمال کې علما خبره کوي جان ناروا دی. تعذیر بالمال خبره هم وکړه، تاسو هم لیدلی دي مفتي صاحب، بعضې جرګې داسې دي، مثال د دوو کسو دعوه ده، مشرانو ته راځي شي، مشران بیا ورته وایي د زموږ دې سمت کې ورته مچلغه وایي، 10 لکه یو ته وایي راوړله، بل ته وایي 10 لکه دا جیب کې واچي کېږي، او بیا نو ورته وایي فلانکي ورځ موږ راټولېږو، یو هوټل ورته وښي، هلته نو ښه خوراکونه وکړي. هلته معمولي خبره یاده کې نور بیا بله ورځ به دې خبره کوو، بیا بله ورځ بیا دغسې خوراکونه، بله ورځ بیا بس دا میاشتې میاشتې دوام لري. او هغوی نه واک هم اخیستی، واک راکه، څه رقم واک خط ولیکه، توی وړی واک راکه، یعنی په توی دي لا وکوو، په سیلاب دي لا وکوو. دې کې ښکاره خبره ده، خو یو په حق دی بل په ناحقه دی. ښکاره خبره ده د شریعت خلاف فیصله وکړي، د یو حق بل ته ورکړي. جناب سیرت صاحب محترم، دا څو شاخونه لري یا پوښتنه ستاسو. یو دا ده چې دوی د چا کره ډوډۍ خوري. بله، علما کرام یې که خوښه نه وي ډوډۍ یې وخوړله دا حرام ده. ښکاره یې خوښه نه وي، هغه غریب پیسې قرض کړي دوی ته. بېغمه شه، خبره د چا نه پټو نه او نه د رب العالمین جل جلاله په دین باندې خاورې اړولی شو. بله، د چا خوښه نه وي د هغې ډوډۍ خوري، دا ناروا دی، حرام دی. لا یحل، نبی علیه السلام فرمایي حلال نه دی مال د یو مسلمان چې هغه ته په ناخوښې طریقې د هغې سره خوري، مګر چې خوري بتیبي نفس منهو به خوري. ځکه اوس دا همداسې خپل کور کې بامیان نه شي خوړلی، او دوی ته باید روشونه، چرګان، ځکه خو چرګه ماران دي، چرګه خو مفته نه کېږي. دقه شی دی، یو جزې دا شو. دویم جزې دا شو چې دا واک تر نه اخلم، دا واک شرعن پیسې اخیستل څنګه دي؟ شرعن پیسې اخیستل که دا پیسې د دوی بیرته ورکړی کیږي تر فیصلې پورې محدود ای. بله، نو خو خیر دی، ځکه چې بیا دوی بعضې تختي راتختي دی نه، او که چیرته د دوی دغه پیسې د جرګمارانو کیږي بیا ناروا دی. بله، جرګمار سړی فیصله کولی شي، مګر پیسې د چا نه شي خوړلی. موږ چې وایي چې بعضې پښتنې هغه پښتنو جرګې چې دا شریعت نه خلاف دي، په ټکر کې دي ورسره، خلاف خو څه کوي، بیخي په ټکر کې دي ورسره. دغه مال که چیرته تر هغې وخته پورې محدوده وي، معلقه وي، چې د دې فیصله وشي، فیصلې نه بعد هر چا ته خپل مال حواله شي، مشکل نه لري، او هغې ورسره لیکل کړی دی چې داسې. دریم، دا فیصله به د ظلم نه وي،
ګوري جناب سید صاحب محترم، 1 لک روپۍ ستا دعوه ده او 1 لک روپۍ مثال په توګه باندې زما د انکار دعوه. ته وایي چې زما شته زویم زما نشته او ما تا سره په جوړو نه رسېدلو. دریم ګړی سړی راغی، هغې ته تام خبر وکړه، مام چې یاره زما تر نن درته اختیار ده چې څه دې وکړه دې کړي، ستا تر نن څه دې وکړه دې کړي. دغسې وخت کې چې فیصلې راشي دی بیا مفوض للقاضي وایي. بلې، مفوض للقاضي دا مطلب چې ما درته واک درکړه که نه، نو زه درنه د دې مطالبه نه کوم چې ما ته پوره حق به راکړې. نو که ما دا مطالبه وکړه چې پوره حق به راکړې، نو بیا خو فیصله به کومه که نه؟ فیصله خو په قرآن او حدیث باندې کېږي. بیا خو صلح نه شوه. صلح خو دې ته وایي، مخکې ما تعریف یې وکړ چې یو د خپل حق نه تېرېدل او بل د خپل حق نه کمېدل یا تېرېدل یا پرېښودل. کله چې موتا درېمګړي ته فیصله ورغورځو، خو دا فیصله مالی وي او ته هم د توان نه وتی شو زه هم وتی شم، نو مشکل بیا نشته. خو که داسې وي چې دا د یو مثال د 10 لک روپیو خبره دا توان نه ته لرې نه زه لرم، دغسې وخت کې بیا فیصله کول چې په یو باندې پیټې اچي دا ناروا دی شرعن. او که چېرته دواړه وي چې موږ د پیټې نه وتلی شو، خیر دی خو زموږ صلح وکړي. بله، نو صلح کې بیا قرآن او حدیث څوک نه لیکي اگر که د قرآن جز دی. بله، و صلح خیر دی، خو لیکن دې کې بیا لیکلی کېږي نه چې په دې مادې باندې موږ دا کار وکړو، په دې مادې موږ دا کار وکړو. اگر چې په دې باندې مستقل علما کرامو بحثونه لیکلي دي، خو لیکن صلح د قرآن یوه حصه ده، خو چې ظالم پکې څوک واقع نه شي. مننه مفتي صاحب، د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. ګران لیدونکو، لنډه دمه لرو، چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مشي. مفتي صاحب، راځو خپلو اسلافو ته ورځو، د صحابه کرامو دور ته ورځو. په هغه وخت کې د دغسې جرګو مثالونه جناب سیرت صاحب محترم، دغه جرګې چې په هغې کې ظلم نه وي، دغه جرګې چې په هغې کې یو طرف ته واقع ونه شي، یو طرف ته ظلم ونه شي، دغسې جرګه ماران چې هغه په قرآن او حدیث باندې خبر وو، صحابه وخت خودسې خلک نه وو چې هغې خبر، د دې مثال منګه لرو. جمل دی، صفین دی، دا جرګې د مسلمانانو صلح حدیبیه ده، ګوره صلح ورته وایي، فیصله ورته نه وایي، د کافرو سره شوی دی، ولیکن صلح موجود ده. زمونږ په اسلافو کې د دې ډېر نمونې موجودې دي، بلکې مستقل باب په فقه کې تړلی شوی دی. بلې، او د دې دپاره تړلی شوی دی چې صلح کې بعضې بعضې داما چې مخکې وویلې چې بعضې خبرې زمونږ فقها مفوض الی القاضي وګرځي، هغه دې دپاره چې د وخت حاکم په دې باندې پوهېږي، او یا تعزیري سزاګانې دي. بلې، تعزیري سزاګانې هم صلح ده. مثال په توګه باندې، یو سړی پاڅېد بلې په سپېړه ووهه، چې په سپېړه ووهه، اوس حاکم د وقت هغه سړی خو ته اجازه نه ورکوي چې ته ما په سپېړه ووهه، خو دې وخت کې حاکم راځي فیصله کوي، دي دواړو تر منځه صلح کوي. ته یو ته وایي چې هلکه ته بخښنه ده نه وغواړه، نو دا بخښنه څنګه وغواړه؟ دا نه قرآن کې ذکر ده نه حدیث کې ذکر ده چې په کوم انداز به ورځي. بلې، دغه وخت کې چې دا کوم تعزیر دې ته ورکوي، نو بعضې علما چې دغه وخت کې تعزیر بالمال روا ګڼي، لکه اوس زمونږ حکومت هم تقریبا څه بعضې خبرې ټکه پوکه شروع کړي دي په دې کې چې تعزیر بالمال څنګه ده او څنګه نه، څه خبرې پکې کېږي، یا بعضې فقهاو نه پاتې دی، بعضې فقهاو پکې ډېر ټک کړي چې تعزیر بالمال ناروا دی، لکه لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل دی. او بعضې علما کرام بیا داسې وایي چې نه، که چېرته ظلم کې سړی واقع نه شي او جانبین پرې راضي وي، نو خیر تعزیر بالمال هم ناروا نه دی، هغه داسې وي که نه. خو لیکن څوک یو ته راجی قول وي، څوک بل ته راجی قول وي، حتی دې پورې جناب سیرت صاحب محترم چې بعضې فقهاو زموږ په دې کې مې اختلاف کړی چې په دې مدرسه کې طالبان دي او هغوی غیر حاضر وکړي، نو استاد ته نه یو 10 روپۍ اخلي، 10 روپۍ اخلي، تعزیر دی. بلې، دغه تعزیر کې بعضې فقهاو ډېر کلک ورغلي، لکه صاحب د احسن الفتاوی ډېر کلک ورغلی دی، یا ناروا دی. او بل طرف ته بیا نور فقها پې نرم ورغلي دي، هغه وي دې سره اصلاح راځي. بلې، ګټه شته، ګټه شته ده. که چېرته موږ دا وانخلو، ماشوم بیا نه راځي، او پلار او مور او 10 روپۍ باندې په غیر حاضرۍ اخیستې، سبا ته وخت ته لخت اخلي بچي پسې شابه ځه مدرسې ته چې بیا دنه 10 ګون غواړي. نو وایي د دې اگر که دا شر قلیل دی، خو خیر کثیر پې باندې پېښېږي. بلې، نو د دغسې ځایونو د وجې نه جناب سیرت صاحب محترم، بعضې موقع داسې راشي چې په هغې کې دغه حکم مفوض الی القاضي ګرځېږي، نو بیا ناروا نه وي چې ظلم کې واقع نه وي. راځو دې خبرې ته جناب سیرت صاحب محترم، چې کله چې بیا علما موجودي او مصلحین موجودي، نو یو طرف ته جرګه ماران دي، بل طرف ته علما دي، دی کې به اختیار چاته وي؟ تفصیل ته به راشو، اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. وسیم زموږ غږ اورې؟ اورم اورم. ستړی مشه، مهرباني پوښتنه وکړئ. جناب
جناب سیرت تا تا او جناب مفتی صاحب عبدالحق خاصار تا او گرانو لیدل کو او ریدل کو داخل او بخار کی د دوالو جهانو سردار احمد مصطفی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی توفه وړاندې کوم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته. ا مخه ورځو کې د بدعت برنامه لرلا هو متاسفانه چې څنګه نه پورې نه روخي رو او خوشبختانه چې اوس روخ شو نو جناب مفتی صاحب عبدالحق خاصار څخه دا سو پښتني دي چې دا جواب کی جنا مهرباني دا چې ملایانو ته پیدا شوی دي کنه چې جنازه دغه دایره لیکي دغه دایره ته عام بدعت وای او دا مړی کې دغه ورته کنه احساس دې تم بدعت وای میلاد نبی ته هم بدعت وای او میلاد نبی خو خوب پیغمبر هغه کړه وړه مقدمه نه تر وفاته پورې دغه ټول علما بیان نه خلافت نه نیولې یتیمتوب پورې او د یتیمتوب نه نیولې تر خلافت پورې اته دوی داسې وایي چې د مور او پلار لاسونه خپلول هم بدعت دي او ذاکرینو ته هم بدعت وایي چې دوی بدعتیان دي. نو دغه په مورد کې چې جناب مفتی صاحب وضاحت ورکړي ولې چې دغه جهاني تلویزیون دی او دغه دینه چې دغه واضح شي او خبرې ټول پوه شي په دې باندې چې بدعت څه ته وایي خو مخکې تېره اونۍ کې دغه د بدعت په حساب مفصل معلومات ورکړه نو دغه څو پوښتنې چې دي د دې باره کې چې دایره حق ده نه ده حق بدعت دی نه دی نو دغه په باره کې چې مونږ ته معلومات یعنې ټولو خبرونه ګوره مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخې ته ښه راځو. مفتی صاحب موضوع دې ځکه وه چې په جرګه کې یو طرف ته علما او بل طرف ته غیر علما یعنې جرګه ماران دي فیصله به څوک؟ جناب سیرت صاحب محترم علما په دې کې احق دي حقدار دي علما. بله ولې علما هم مصلحین دي او هم عاملین دي او هم چې کوم دی ورسره پوهه په قران او په حدیث باندې لري. بله هغه په دې منځ کې یو خبره لو بلو باب داسې راو باسي چې نه به د قران سره ټکر لري نه به د حدیث سره ټکر لري او نه به چې کوم دی د علماو د اقوال سره ټکر لري. د دې وجه نه زمونږ علما کرام اکثره دا وایي چې څوک جرګه کوي او د جرګې طلب کوي باید چې پر اس کې یو عالم واقع وي چې عالم دوی ته هغه خبرې وکړي. ما یو ځل په دې باندې خبره کوله ومن لم يحكم بما انزل الله فديزي باندي وبلدا دا آیت باندي ترجمه کوله نو ترجمه ته شاگردان ناس زما ته معلومات دي چې جرګه مشران هم ناس دي درې خو زه پاغي باندي تشریح کوله فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. پدې باندې مې خبره کوله نو پدې کې اباد جرګه مارانو باندې ما ردونه وکړه او کوم چې خو هغه می خیات کړو کوم چې بدو می بد یاد کړی بیا د دې هغه کوم سزا چې په ورځ قیامت کې دا غو هم ذکر کړل نو دا بیچاره راغی ورسته ما سره کینه سماته زه خوډیر نه هیلې شم. معنی ولا جی صاحب هم خوډیر جرګی کړی دی نو مرته چې خیر دی الله دې جر در کې وای نه اجر نه غواړم دا کوم څه چې دی ویلې کړه ځان دې کړلی او دا خو په خدای ما دومره ځان ته کړلی چې معنی څنګه وي د ډیرو خلکو پیسې هم خوړلې منګه چې اول جرګه کو نو دادا چې مونږ ورته وایو چې هغه ډوډۍ چلته خوره خو په خپل ځای باندې یو بل رواج راته ویل و چې کله د جرګې مشران مونږ ته د جرګې واک راکې دوه پسونه غروړي دوه دار وړي وای زمونږ په اجره کې تړي مونږ ورته وایو چې کله هغه زمونږ ذاته د شپې راځي او کله مونږ زو د جرګه ماران چې شی بخورو پسونه بخورو کنه نو وای دوه پسونه غروړي دوه دیر وړي وای بیا ورته وایي چې د موټر د تیلو پیسې راکا وې د موټر د تیلو پیسې مراته راکی ا چې ګرځو راګرځو د خپل وخت پیسې خورست اخلو نو د تیلو پیسې کې ورکې نو دي کې مشکل شته مفت چې ورکی وای خلی نه نه چې وای نه خلی نو دی به چی کیږي ګوره جناب سیرت صاحب محترم یو غختل دي یو بخپل بل سړی ته انسانیت کول پکار دي اوس کاغه انسانیت نه کی په فکر دی مقوله مشوره ده وی حق اخستل کیږي ورکول کیږي نه خدای د موټر تیل مصرفیږي
باید وای بیا دې دې دا و چې زه د الله تعالی هغه رضا او ثواب پروا نه لرم ما چې سم سره پلی رای کراته نه خو دا نور کې ثواب وغواړي کنه دا نور برخه دا کې ثواب نشته کنه جناب سیرت سم یوازې تیل ټول ثواب خوړو یوازې تیل ټول ثواب خوړو تیل څه کوي تیل نه بغیر دغه یو مړی چې خوړل کنه او په دې کې مطالبه دې وکړه چې ما ته په دغه دغه سيزونه راکې ارسي خوړ ختم کړه دا د قرباني مثال لري قرباني کې یو د غوخي راډو کې ټول تبا کی د سیدا چې هغه مقابل جانب ته ا دا د ور سره پاوله کې بیا وای په اول د جرګې کې دا وای چې منګ وروره ګرځو ستاپه د جرګې کې وخت ارسه چې مصرفو دا په خپل ځای باندې زمونږ چې دا د کم د تیلو مصرف کیږي دا مونږ لیکلای سونه زمونږ مصرف شو دا مونږ لیکلای دا به تاسو مونږ ته راکوي نو جانبینو په مخ کې خبرو شو دا خو د نه بیلش کی دا غنه بیلش کی دا خبره که ښکارې شي نو بیا د فساد نه وځي دلالي جایز ده په شریعت کې نو کمیشن کمیشن چې ورته وای نو په عربي کې ته دلالي وای دا جایز ده خو لیکن په پټه نه راو ده یو ته ویدو نه تر هغه دوه تر دا بیا نه راو ګرځي bale نو کده جرګې مشران دا سوال چې اغه کې یو نفر په قران او حديث پوهیدو نو فبها و نعمه کچیرته نه پویدنه یو عالم بر اس کې واقعي کې سر کې به واقعي کوي مفتي صاحب ک فکر دی بعضی خلک په خپه دی پویږي چې په شرعي فیصله کې زبعلم خګوري تاوان دلته د جرګي خلک هم په دی پویږي دام پویږي مقابل جانب اغه شرعي فیصله ته غاړه نکتی ځکه کې کی خو ته تاوان دی مثال حق شرعت فیصله کې د فلان کی حق ته وینه جرګه دلته چې داش جرګه خو خي الته شرعت وی چې وصله خیر صلح ده دلته جرګه خو خی الته شریعت نه نه فکیږي جناب سیرت سے محترم دی کی انسان مخیر وی په باز امور کې چې تاسو حدود نه bale چې حدود نه انسان په کې مخیر مثال په توګه درته وایم دغه ده دا مونږ تاسو چې کله یو انسان نه قتل خطا وشي نو بیا دیت ورکړي bale اوس دا دیت کې یو را پاسې د وچې نه ز دیت ناخلم زې معاف کوم اوس دا دیت حکم د شریعت ته خدا معاف کول دا هم د شریعت حکم ده نو دا اوس اختیاري شې چې اخلي کته پرې دی دغه سه منس کې کچیر ته اوس بیا څوک جرګمار کی صلح والا کی نه و چې صلح خانه نه زوره کې کې داغه ته خو وس نه کیږي د یتیمان ته په پیسو راوخلو ور به کوړه بیا مشکل نه لري ولې شریعت سره ټکر نه لري bale یو سړی د قتل عمد وک سړی قتل دغه د قصدن مړک خچ مړک اوس دلته پنځه بچی دي د سړی په دې پنځو کې یو نفر پاسې نه چنا دا سړی مړ نه کوي بخمه بخمه یا ته دیه تخلم قصاص ختم قصاص دا سلور نه ختم اوس په دې دیت کې بیا را پاسې گیه وې خپل دیت نه اخلم وې صحیح چې کله اخلي مثال دلته اوس ناروا ده چې پنځه بچی وې چې دا د قصاص شي او تر ته چې نه مړجر کا وسره کو خدای ته وګوره پارم کې دا ناروا ده ځکه دا معاف کول خدای په اختیار کې ده دا غي په اختیار کې او ته په زور په معاف کې او را کډونه کې دا یو استا خو خصم د قنا رواي دیت پوره سلو خان دي صحیح شو اوس دا سلو خان دیت ته ثابت شو دیت ته ولا کډر نه واغسته کړم بځو چې شه بدر تکید مړه پارام کینه ټټنګ پنګم کو نه خو دې شاتاړو دا ناروای او کاغه سړی ول چې خیر دی او که ماته معلومه سړی غریب دی بس په وسه باندې جوړو کې یتیمان ته چیتې نه واخلو بیا مشکل نه لري ځکه دا امر اختیاري راغی بیا bale دګي بیا ناروا نه نو هغه ځکه چې دا امر وجوبي سره دا امر تشریعي سره ټکر نه لري او اختیار پکې وي مثال زموږ استاد پښتو کې په شکل عربي کې مشکل نه لري پښتنه مې داسې و لکه سوي څنګه چې ومن لم يحكم بما انزل الله فاسقون او کافرون او ظالمون دی خو د په مقابل کې دغه فیصله چې هغه د شریف فیصله نه خو خید جرګي خو خي کنه شریعت کې ظاهرا تاوان دی یعنی دغه د شریعت قانون ته یو قسم سپکاوی نه هم دقه پوروم جناب سیر سه محترم ما خبر وکړو خو نیمګړي پاتې شو غالبا ما ویل ک هغه امور چې پاغه کې اختیار وی لکه مثال د قصاص نور نور کپ دې کې د جرګه غوړه کینو خیر ده ځکه هغه کې ولارشته سړی به عذر کې دی نور ته د وارثین ته خیر ده معافي کوي یو داسې فیصله ده چې هغه کې د سر عذر شته او امر دی د الله تعالی چې دا به پوره کوي اختیار مختار پکې نشته د جرګه خوخي اختیار ده قران حکم ته توهین ده اختیار ده الله حکم ته توهین ده bale
هغه باندې ټول سره پیګو ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون کې راغې او چې به یو سړی دا و چې نه په قران فیصله نه کوم ما سره په پښتو دی و کې دا ټکه هم د کفر نه خالی نه دغه سړي ډیر کیږي او دا سړي ډیر کیږي دا ټکه خراب دی دا ټکه دا سده چې دا د شریعت مقابله کې دی په دې انسان ګناه معنی نه غزل الدین کو پښتون ته او زما وای چې مور مې د معدې تکلیف لري کوم دعا را ته وخې ځکه د وای نتیجه نه ورکې په سوره بقره کې یو آیت ته ثم قصد قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجاره او شد قسوه دغه آیت به پورا په یو داسې قلم ولیکي چې هغه رنګ پرېږدي بیا ځان ته د اوبو کې واچي او هغه د یو هفته استعمال کړي الله رب الجلال ورته صحت ورکړي ان شاء الله. دا بله پوښتنه ده، د خور پلار مې یو ورور مې دی او پلار سره مې سخت خلاف دی، یعنی دومره خلاف دی چې حتی دا ورور مې پلار ته نوم هم اخلي، د داسې ورور سره څه مشر دی که نه؟ پلار نه هغه مشر دی ځکه ورته نوم اخلي که نه. بعضې وخت کې زوی مشر شي، یو سړي درې زامنو چاته پوښتنه وکړله به چې څنګه چل دی هلکه، هغه ورته ویل یو زما همزوره دی، یو مانه مشر دی او یو مانه کشر دی. وایي څنګه؟ وایي دا زما نه مشر چې دی که نه، وایي دی اکثره ماته چې پلار کار ته نه ځي. بلې، دا کوم چې زما همزوره دی وایي چې چی اوس کوو، ماته چې پلار نه وخته کېږي کار ته به لاړ شو. دا کوم چې مانه کشر دی وایي هغه چې کله راشي ماته چې لالا یو لس روپۍ خوراکه، نو دا هغه مشر دی. دا خو ګناه ده، پلار ته څنګه نوم اخلې؟ مشر ته نوم اغستل ګناه ده. نبی علیه الصلاة والسلام ته صحابه نوم نه دی اغسته، او بیا د اهانت په طور الله اکبر دین لوی بیا ده به څوک چې پلار ته خپل نوم اخلي، دا ناروا دی دا کار. څه وسره وکړي د دې دپاره چې دا اصلاح شي؟ نو سبای مانځه پسې دغه پلار یا شهید زر دفعه وي، الله رب الجلال به دغه بچی نیکمل کړي، د خپل بچی د خپل فکر کې ګرځي، او هغې ورور ته دا مشوره ورکوو هېڅ چیرې م نه ورور نن وي که سبا وي د دنیا نه تلونکي یو، هېڅ چیرې م پلار ته دومره سپک مه ګوره. مشران وي پیر که خسته نو مرید له بس دی، که هغه څومره ساده دی او که هر څه دی ستا پلار دی، احترام به ضرور کوي. بله پوښتنه په ماشوم نوم سمیر ایښی دی، صحیح ده، مشکل نه لري. نازیه وایي چې نهه کاله مې د واده کېږي، یو لیور مې دی، دا څو کال نو ما وهي ډبئی او نشیم دی، ډزې هم را باندې کړي دي، زه حق لرم چې په داسې لیور عریضه وکړم؟ نو خود حق لري، نو داسې دا غلام خو نه دی چې هغه ورسره زیاته کوي. بلې، ورتللی شي قضا ته، محکمې ته تللی شي، عریضه دي وکړي، په عریضه کې دی وایي چې دغې نه متضرر یم، دغه ماته ضرر راکوي، نه مې په کور کې پرېږدي، او حتی چې د مرګ ګزار را باندې کړی او د لیور پکې څه کار دی؟ ولې خاوند دې نشته؟ خاوند موجود نه دی؟ دا خاوند بیا چندانې داسې نه دی که نه؟ نه، اوس هغه په څه مسؤول دی؟ څه باید وکړی خاوند دی؟ خاوند دی په دې مسؤول دی چې په خبره پوهېږي، که نه دستونه نه شي په دې ځمکه دې را واچي، دا ځانته سړی وایي کېدای شي پې قوي نو څه پې قوي نو بیا یې کور دې وباسي بل ځای ته دې لاړ شي. دومره بې غیرتي مزه نه کوي، پردي لوریان چې څوک نه شي ساتلی، بچي شته واده کوي، دې ځانته سړی وي، د مخکې د بل ورته لګیي کنځلې کې بدرې دي وته، او دی ورته چې استغفر الله ربي من کل ذنب. بعضې یو بله دغه مشهوره په ټولنه کې وایي، ښځې پیدا کېږي ورور نه پیدا کېږي. ښځه به پیدا کړي، خو داسې نیکعمله به پیدا کړي، ښځه به پیدا کړي، داسې اسانه کار دی، دا یو دې په سوالونو باندې کړی دی، نو بل به څنګه وکړي؟ دا د خلکو خبره ده، دې کې د پنځوس نفرو ته جولۍ خوره کړې ده، ته خوره قسم څومره خلکو ته به دې عذر کړی، د خواښې او د خسر به دې څومره عذر کړی، د خسر ږیره به دې نیولې، د اوخې او نن بیا داسې شو چې سپلی شوه. نه، دا ګناه ده، د الله بندګانو ته به سپک نه ګورې، د الله بندګانو ته درون ګوره، او په درون نظر باندې الله خوشحالیږي. وسیم بیا وایي چې بعضې خلک وي په داسې وایي چې جنازه کې د غدیره کول هیله اسقات د تبدات وي، میلاد النبی صلی الله علیه وسلم المنزلو تبدات وي، د مور و پلار لاسونه ښکلول یا د استادانو لاسونه ښکلول دې تبدات وي. جناب سیرت صاحب محترم پوښتنې ډېرې کړي دي، په لنډه کې به ورته دایر اسقات چې کوم زموږ د فقهاو په اقوالو کې دي، هېڅ مشکل نه لري، نه بدعت دی نه بل څه شی دی، جایز عمل دی، او دا د مړي سره یو احسان دی. دویم نمبر دا دی چې د مور او پلار لاسونه ښکلول، دا علما کرام مستحب ورته وایي، د مشر د پلار د استاد د دې لاسونه ښکلولی شي، د رسول الله مبارک ښکل شوي دي، د صدیق صاحب ښکل شوي دي، دې ته څوک ناروا او بدعت نه شي ویلی. او درېیمه پوښتنه چې کړې وه همدا و، میلاد النبی، میلاد النبی صلی الله علیه وسلم چې هغه د بدعاتونه خالی وي، مثال په توګه باندې اسراف پکې نه وي، د ګناهکار پکې نه کیږي، کړیدونکي کارونه پکې نه، که بعضې منطقو کې چې کیږي ډول وهل پکې نه وي، د قرآن و حدیث بحث وي، هېڅ مشکل نه لري. زمونږ علما دیوبند چې کوم خپله عقیده ذکر کوي په المهند علی المفند کې،
فاغی کی دا خبر ذکر کی چې دا جایز ده، بلکې د نبی صلی الله علیه وسلم د حیواناتو د خاشنو ذکر کول دا هم د استحباب نه خالی نه دي. مننه مفتی صاحب چې د خبرونه د پای شي بیل تاسو مننه کوم. تاسو نه مننه سره ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه را سره وي، تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضری ګو تر هغه مې پلو یو مهربانه رب سپارم، هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ. لا لیدلمو مننه.